السلام علیکم ملګرو، زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان د ابي زمزم باره کې دا سره یو ډیره معلوماتي ویډیو شریکه کوم. ویډیو مخکې ملګرو سره هم شریکه کوئ، کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ضرور لیکئ، د ثواب په نیت باندې ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. ابي زمزم دنیا له سنگ راغه، دا کوې دا چشمه رزمکې نه سنگ راوته. کله چې ابراهیم علیه السلام له الله پاک حکم وکړو چې تخپل بیبي د صفا په بهاړ باندې پرېږده، سره د وړوکي ماشوم زوی اسماعیل علیه السلام چې ډېر وړوکي ماشوم د غېږې ماشوم و، نو حضرت ابراهیم علیه السلام خپله بیبي هاجره اسماعیل علیہ السلام د صفا په پهاړ باندې پریخ. هغه ټایم د صفا را پهاړ داسې او صفا مروه تاسو نو مورېدلې صفا پهاړ باندې پریخ خپل بیبي او خپل ماشوم زوی دا داسې او چدی نګیر چاپیر داسې غټ غټ غرونو او داسې غر غونتزي او مطلب کنده غونتزي او د صفا را پهاړ او ګیر چاپیر د غټ غټ غرونو. نو هغه ځکه چې کله خپل بیبي پریخ د الله پاک په حکم باندې، نو دغه بیبي او د حضرت اسماعیل علیہ السلام دغه ځکه یوازې پاتې شو. ډیر زیات مطلب هغه ژوند تاسو ګور تک تور تور پهاړونه، تک تور تور غرونه دي چې انسان پکې پرواز هم یریږي. نو کله چې دی یواد شو او ابراهیم علیه السلام تلاړو اسماعیل علیه السلام سره د خپل مور بیبي هاجر دغه ځکه پاتې شو، نو اسماعیل علیه السلام خو ډېر وړو کې دغه غېږې ماشوم، نو دی چې کله ډېر زیات مطلب ستړي شو د مدد ضرورت شو ول ډېر زیات تګي شو، نو بیبي هاجر د خپل زوی په صفا پهاړ باندې پریخو او داسې به مدد د پاره کله مروه پهاړ ته لاړه، بیا به واپس صفا پهاړ ته راغه. صفا مروه لاغې تقریبا اوه چکرې ووالې صفا نه مروه. نو دغه ټایم کې بیا سوګر چې څوک عمره یا حج کوي، نو عمره کې مطلب چې کړه د خانه کعبې طواف کوي، نو بیا صفا مروه اوه چکرې هم وایي، صفا نه مروه له مروه نه واپس صفا له اوه چکرې وایي. نو دا هم دغه ټایم کې دغه چکرې چې کوم دی اوه چکرې بي بي هاجر هم وهلې وي. که دغه چکرې نورې زیاتې والې وي مطلب نه والې وي لس ور، نن به بیا عمره کې حج کې خلکو هم دغه چکرې اوه ته مطلب زیاتې والې، خو هغه ټایم کې بي بي هاجر اوه چکرې والې وي د مدد غوښتل لپاره چې کله ډېر زیاته تګي شوه، نو په مروه پهاړ باندې کېناسته او دغه ټایم کې د الله پاک مدد راغو، جبرائیل علیه السلام راغو او ماشوم چې تاسو له پتره ماشوم چې کله په ځمکه دی د اصلت وایي کنه، نو د خپو دغه د دې خپې سره د غزینه داسې یو چینه راووته، د اوبو چینه راووته. بیبي هاجر ډېره زیاته خوشحاله شوه، ډېره زیاته تګي وه، د الله پاک مدد یې غوښتو. اوبه یې ترې وڅښلې، خپل ماشوم زوی هم ورکې، یو هغه اوبه چشمه داسې تیزه وه چې سمه پریشر کې وه. نو دغه ټایم بیبي هاجر الله پاک مطلب هغه ټایم چشمه لوي چې زمزم، مطلب زمزم مطلب چې رک جا، مطلب سلو شه ادرېږه. که چېرې دغه زمزم بیبي هاجر نو ویلي، نو دغه ځکه به یو غټ تالاب جوړو، مطلب د لکه اوبه روځي نو خامخا جمع کېږي، سټور کېږي، نو هغه اوبه لږې سلو شوې. زمزم مطلب روشه. بیا تاسو ګورئ په دغه زمزم اوبو کې څومره ډیره شفا پرته ده. بیا دا زمزم نن سبا تاسو ګورئ نو په حرم شریف کې دی خپل سټاف دی، مطلب دینه په سونه ټنونو اوبه روزي او په ټوله مدینه کې په ټوله مکه کې خوريږي. څومره مسجدونه دي لکه الله پاک ګرینډ مسجد چې کوم دی مکه او مدینه، دا خو غټ غټ مسجد دي حرم شریف دي. دینه علاوه واړه واړه مسجدونه چې کوم د نبیانو مسجدونه دي، کوم د صحابه کرامو داسې مشهور مسجدونه دي کنه، نو هغه مسجدونه ته اوبه هم شفټ کیږي، ایرپورټ له هم شفټ کیږي. دا مسافر ځان سره وړي چې څوک عمره کوي ایرپورټ نه الته هم اویلیبل وي. ډېر خلک دي کورونو ته مروړي، په لکونو خلک الته سکیده دي، خپل سټاف یې تلې مکی ورنن سبا. مطلب بیا دې دا ګلاسونه تاسو ګورئ، دا کم ګلاس کې چوبس کی دا مطلب ریسایکل ګلاس دی، مطلب چې څوک او بو اوس کی ریسایکل کیږي نه، بس واپس ډسبین لا ورځي، ډسپوزیبل ګلاس دي. دا دې هم خپل سټاف ته، نو سونه ګلاسونه دروازه استعمالېږي، پلکونو ګلاسونه دروازه استعمالېږي، پلکونو ټنونو او بدینه دروازه روزي. او دا کوي تاسو ګورئ په دې او بو باندې د دنیا ساينټیسټو تجربه کړې دي، خو دې کې 0% جراثیم هم نشته، 100% صفا او 100% صفا. او دا او چې کله تاسو کور ته راوړی تاسو ګورئ نور یو بچی تاسو یو بوتل کې چرته سٹور کوي، عام وبچې کړه د موږ د کورونو بچی کې مدي اته اوس دوه درې ورځې پس کولاو کوي، هغه نه سمیل زی، هغه نه مختلف بنونه زی، مطلب او بس خاشي. او دا ابي زمزم ته په کلونو کور کې دا چې څنګه بوتل کې کې دی، هغه رنگ بوتل کې کې دا، او دی نه به هیڅ سمیل هم نزی دی کې بجراسي مړوینه. او بل د دې کوي تاسو ګورئ د ابي زمزم کوي چې کم دی، نور کوي نه تاسو ګورئ زمو د کلو کې کم کوي، یعنی دی کې ماشي وي، دی کې چرمخ کوي وي، مطلب دی کې منډه کې وي، چنده خچ ولا وي شي، مختلف قسم د اوبو زناور وي پکې. او ابي زمزم یو داسې واحد کوي چې کې وډو کې اونته ماشه بم تو نه ویني، دونه صفا دونه صفا چتر کې الله پاک ساتل دي. دی کې د مختلف بیمارانو شفا له. او بل دا چې لکه ډېر هلک او بری ته څومره سکي دومره بډه خښته ایزیلی استاد جسم به راکاږي، او ډېر زبردست لکه ډیر خلک چلته لاړ شي، سو کې پزان را شي، مطلب سو کې سکي مختلف ډیر زیات افادیت تر دی او بو. او دا څنګه په مطلب د الله پاک په مدد باندې د زمکه نه راوته د بیبي هاجر الله او حضرت اسماعیل علیه السلام وړو کې ماشوم لا، او هغه کې څومره ډیر فائدې لري، مطلب څومره ډیر د بیمارو علاج دی پکې. نو دا ویډیو مخکې ملګرو سره هم شریکه ده، بي زمزم بارکه او معمولي غونټ انفارمیشن. او
مطلب تاسو لموي چې دا په ټول سعودي عرب کې تقریبا دا اوبه په کنټینرو کې زی سو کې تو کورونو ته وروړي. مطلب خو دا اوبه د ختمې دونه نه دی اوس ادي کوبیل چې اوس هم تاسو ګوې دینه دا اوبه داسې په پریشر کې روزي لکه مونږ چې بیا هم اوبه راسي روباسو کوې نه غیره لپاره مونږ موټر پمپ لګو او دې کې خپل لکه کیمرې چې دی لخته تکړې کلا نو دې کې اوبه داسې په پریشر کې خپل د ځمکې نه روزي. څنګه مطلب ته پمپ ولا لګېدلې د موټر پمپ په ترو باندې دا دونه په پریشر کې روزي. نو دا ویډیو مخکې ملګرو سره هم شریک کړئ. آبی زمزم باره کې ویډیو وا کمنټ کې سبحان الله لکه دی الله پاک قدرتونه دي. نو دا ویډیو کتل ډیره زیاته مننه او مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. والسلام.